Assalamu alaikum viewers. Viewers, nan bazata suda padi video ke the dunya dream number Ameer Thareen shakhs pabara ke waayam. Kachari zamang da video ustaso khwakhashi no taso zamang channel subscribe kai aw da ghantai da nishanu wahai che zamang har ne bi video taso da dolo makh ke melawi gi. Warsara da video like kai, comment so kai, share kai. Viewers, dadanum de Warren Buffett. De pa pura dunya ke padrem number Ameer Thareen shakhs de. دادا ٹوڈل مالیات 90 ارب ڈالر دے پو دنیا کی صدا سی ملکوں ہم دی چی دا حقید مجموعی پیداوار نا دادا دولت زیاد تے دا 88 سالہ ورن بوفیٹ دا دنیا دریم نمبر امیر ترین شخص سنگا جوڑ شو دا تا پا تاریخ کے کامیاب ترین انویسٹروں کے یو انویسٹر وے لے کی گی دی سڑی پڑیر کم عمر کے پیسے گڑل شروع کریو دا 11 سالو پا عمر کے چی پدی عمر کے وارد دا ویڈیو گیم سر لے بھی گئی د باغ وخت کې د یو کمپنۍ اسټاک اغستو د چې کله د 16 سال عمر ته ورسید نو د بده پړای سره اخبارونه هم خرڅول او د باغ وخت کې د خپل ټیچر نه زیاتې پیسې ګټلې نو د غشانتا نورم د ډیر کارونه کړلې ورین بوفیټ چې هاوارد یونیورسيټي کې د سبق ویلو ډیر زیات شوقینو خو لیکن الته کې د داخله میلاو نه شوا ویورز د چې کله د 50 کال عمر ته ورسید نو هله د ژوندۍ مکمل تور باندې تبدیل شولا دادا دا کمپنی نوم دے برک شیر ہاتوے دے دے کمپنی پا ذریعہ باندے پنورو کمپنوں کے انویسمنٹ کئی ڈورا سیل، کوکا کولا، بینک آف امریکا دا غشان تا 60 کمپنی نوری دی چی پاگے کے دا انویسمنٹ کل لے تر دا دے پوری چی دے پا دنیا کے دریم نمبر امیر ترین شخص جوڑ شو لیکن تاسو تبا سخ کاری کی چی دا دونا پیسے گٹلو نا بعد دا خپل لائف سٹائل چینج کر لے گنا خو لیکن دا سی بالکل نه دا زی تاسو ته ویم چې دا امیر ترین شخص خپل زندگی څنګه تیری نو تاسو به حیران شئ ورین بوفیټ په خپل هغه کور کې پاتې کیږي چې په کم کور کې دی د 60 کالو نه پاتې کیږي د ده کور په امریکې شهر پوماها کې دی دا یو عام نورمل شانتی کور دی چې دا د په 1958 کې اغسته و په دې کور کې 5 بیډروم دی د ویلی چې زه د 60 کالو نه په دې کور کې پاتې کیږم او زه دلته کې ډیر زیات خوشاله یم دے پا دنیا کے ہر قسم کور اغستے شی خو لیکن زخپل دا پڑوسیان پریخوے نشما نو دا غشان دا دا سر چکم گاڑ ہو دا 2014 پوری کیڈلک XTS دا دا پا استعمال کے ہو بیا دا دا لور پا زور زبردستے باندے دل دا دی کمپانی یو نوی ماڈل گاڑے واغز او دا گاڑے چی دیر گران ندے او اکثر دا دا سر ڈرائیور نی دے گاڑے پا خپل چلے ورین بوفیٹ پا اپل کمپانی کی ہم ڈیر زیاد غٹ انویسمنٹ کر لے خو لیکن دے دا وسا پوری یو سادہ موبائل استعمالی چی دادا سرا سا قسم لا انڈرائیڈ موبائل نشتی تاسو با یقین نکوی چی دادا سرا ٹوٹل 20 سوٹو نا دی او دا سوٹو نا دل هم یو مرگری چی ڈیزائنر دا حقی ورلا فری کی ور کردی نو دے چی سار آفیس تزی نو دے عام انسان پشانتا پڑی رو کم و پیسو بانتے پا میکڈونل کی ناشتاو کی چی کل دادا دا میکڈونل نا فری کوپن میلاو شی نو د خپل مرګره بیل ګیټس د ځان سره کې او پاغه باندې روټي خوري د اکثر روټي په یو معمولی شانتا ریسټورانت کې خوري چې دا غو ریسټورانت نوم دی ګوراټ ورین بوفیټ په خپل افیس کې وس هم هغه کپڑیا چي چې کوم به د 50 کالا مخ کې چولې د د مطابق د خپل شینا 20-25 کالا چې استعمال کې دا غي نه رستو یرتاوي د ټیکنالوژي هم دومره علم نشتی د خپل پوره ژوندۍ کې صرف یو ځل ایمیل کړلې ورین بوفیټ په خپلې زندگی کې صرف دوه شینه ګران اغستې وو یو د ځان له کور اغستې وو چې د ده به چوټیانې وشوې نو دې بهلته ته خپل چوټیانې به پکې مناولې دا کور یې هم اوس خرڅ کړلې دغه شانتا دویم شی چې وو هغه د ځان له جیټ اغستې وو نو چې ما له انتظار کول نه راځي د فلایټ زه په خپل جیټ کې کینم او فوراً هغه ځای ته ځان ورسوم ویورز تاسو به سوچ کوئ چې دا خو سادګي نه ده دا خو کنجوسي ده انتهایي ورین بوفیټ کنجوسه بالکل نه دی ولی چې د بده خپل تیر شو 20 کالو کې 46 ارب ډالر د چیریټی کې ورکړ دی اصل کې دا سړی په 50 کالو کې دومره امیر ترین جوړ شو چې د نه غوښته چې زه د نورو دپاره خپل زندگی چینج کم ولی چې دی په دې خوشحاله و ده ویلی و چې اصل کامیابی هغه ده چې ته په خپلې زندگی کې څومره خوشحاله یې ورین بوفیټ په خپل هر انټرویو کې دا څلور خبرې لازمی کوي د ټولو پیلا خپل وړو ته هغه کار وخیا چې کم ته پخپله هم کولی شي په دویم نمبر د هغه خلکو سره ناسته ولاړه کوا کم چې ته پیژنې یعنی هر لاس میلاولو والا دوست نه وي درېیمه خبره وی هغه خوشحالي ګوره چې په کم کې ته خوشحاله یې
سلورم خبره وی خپلی پیسی چر تا هم مزایا گوی وی ورس ورین بوفیت دری زندگی نا منگ دیر سیز دا کولیشو خوکچاری منگ او غاڑو زو امید کوم چی دا ویڈیو بستاسو خوخشی